دا د دې زمانې مفتی منیر شاکر هم د دې زمانې لوی منکر حدیث دی، خضر حیات هم د دې زمانې لوی منکر حدیث دی. د دې طریقه ده کتابونه وګوره چې تا څه لیکلي. والله چې عوام د خیانت نه خبر کم. اے ملا ته چې په کومو کتابونو نازېږي او پې جګړې کوي، ته چې د کومو کتابونو روایاتو په بنیاد خلقو ته منکر حدیث وایي، د کومو روایاتو په بنیاد خلقو باندې ګوتې وچتئ، که زه تا باندې دا عوام خبر کم که جوماتونو کې تاسو په کاڼو ونه ویشتئ زه به د سړي زوی ستا په عقیده کې چې کمې خبرې پرتې دي چغې خو وایې چې فلانی منکر حدیث دی، خو که ته لږ پاڅې او ته هغه روایات بیان کړي چې د کومو روایاتو نه دا سړی منکر دی او هغه روایات خلکو ته په ګوته شي او خلکو ته پته ولګي چې ښه دا پلانی دې روایاتو نه منکر دی ته ورته کافر وایي. که تا یې چنغړک نه وننوې زه به د سړي زوی نه یم. تا ته به ووایي چې دا روایتونه د منلو دي چې په هغې کې د امیر معاویه غونې سړي بې عزتي راځي، دا روایتونه د منلو دي چې هغې باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم جامې وځي، دا روایتونه د منلو دي چې هغه یوسف علیه السلام ته زناکار وایي، دا روایتونه د منلو دي چې هغه داود علیه السلام متعلق وایي چې په کوټې ګرځېده د اوریا ښځه یې ولیده بربنډه لمبل هغه غسلخانه کې د ده خوښه شوه، اوریا یې راوغوښته ورته ویې چې دا ښځه به دې ماله راکوي. هغه چې کله انکار وکړ نو بیا به کله یو محاذ ته جنګ ته لیږه او کله به بل محاذ ته جنګ ته لیږه چې هلته مړ شي چې دا ښځه یې ماله پاتې شي. دا روایتونه د دې روایتونو په بنیاد ته خلقو ته منکر حدیث وایي، ته هغو خلقو ته هغو روایاتو په بنیاد خلقو ته منکر حدیث وایي چې هغه د قرآن صریح خلاف دي، په هغې کې د الله د قانون خلاف راځي، هغه روایات چې هغه شیعګانو جوړ کړي دي، هغه روایات چې هغه د امیر معاویه د خاندان د بې عزتۍ دپاره جوړ دي، هغه روایات چې د بنو امیه د ښځو د بې عزتۍ دپاره جوړ دي. عوام در باندې پوه نه دي، خلقو ته دا وایي چې یره جي څوک حیات النبی نه مني هغه پسې مونځ نه کیږي، یره جي څوک د عذاب قبر کیفیت نه مني هغه پسې مونځ نه کیږي، تا ډو مسلمان نه یې ته لا په مانځه کې لګیا یې. زه خو تا باندې فتوې نه لګوم، زه ستا حقیقت قوم ته نه ښایم، کنی په والله مونځ خو پرېږده ته د سترګو د غړولو قابل نه یې. ستا چې په اندرون کې کومه ګنده عقیده پرته ده، تا کې دننه چې کم ګند پروت دی، انبیاو په باره کې کومه ګندګي چې ته منې، کمو مولیانو چې د انبیاو د صحابهو خلاف لیکلي دي هغې ته تا کابرین وایې. چا چې ګندګي خوړلې ده، چا چې د تصوف په نوم د خدای دعوه کړې ده، چا چې وما جبتي وما فی جبتي الا الله دعوه کړې ده، چا چې ان الحق دعوه کړې ده هغه ته تا اولیا وایې. فرعون چې د خدای دعوه وکړه کافر شو، محمد بن منصور چې د خدای دعوه وکړه ته چې بزرګ شه انا الحق زه خدای یم. اوسه پورې ستا شاعران په ولایت باندې ثابتوي. اے ملا بیا چې ونه وایي چې پلني پسې مونځ مکروه تحریمي دی، تا پسې اډو مونځ پرېږده کلمه دې اډو قبوله نه ده، ته سره محمد رسول الله نه ماني، ته د بنو امیه خاندان دشمن یې چې هغه سپه سالار نبوي دی، هغه د اسلام سپه سالار خاندان دی، ته هغه خاندان پسې خبرې کوي چې د هغو لوی وړو ټول په جهاد باندې شهیدان شوي دي، ته د هغه خاندان متعلق خبرې کوي چې د هغو ټولې ښځې قریشیانو باندې واده دي او د قریشیانو ټولې ښځې په دوی باندې واده دي. ته خو لږ تاریخ وګوره، که زه دا فلسفه په پړاولو کمه عقل به دې حیران شي، عقل به دې حیران شي. خو افسوس دا ہے کہ ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. یاد وہ ساتے اے قوم ملا قوم تویما دا فتوی دے بند کا چی پلانی پسی منز نکی گی و پلانے پسی منز مکروی تحریمی دے. ایڑن دا قوما ایڑن دا آمی ایڑن دا آمی دا اغو خلقو بیانونا ماورا چاگا دا خبری کئی چه تالا وی چه پلانی پسی منز نکی گی او تا دا څلورو پخو خرق پسی روان وی او بیا وی والله چه دا کم خلق وی چه پنج پریانو پسی منز نکی گی دا حق خلق دی چه اسلام بثابت نکی زما پا مناظره خلق سړو سره کوي، مناظره خلق مسلمانانو سره کوي. یو سړی چې خر وي او کافر وي هغه سره به سړی څه مناظره
ته به ما سره مناظره کوي چې زه به تا ته وایم چې اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. زه به تا ته وایم ثم انکم بعد ذلک لمیتون ثم انکم یوم القیامت تبعثون. ته به ما ته وایي چې حدیث کې دا راغلي دي چنغړک کې دي ونیسم چې بره دې وباسم. چې د خدای قرآن په مقابله کې ماله ته حدیث پیش کوي، هغه حدیث چې تا د رسول الله نه په خپلو غوږو نه دی اورېدلی، هغه روایت چې هغه اتو نهو واسطو سره راغلی دی، هغه روایت چې هغه خبر واحد دی، هغه روایت چې په هغه باندې کلام دی، ته به د قرآن مقابله کې پیش کوي. دا عوام در نه خبر نه دي. که دا عوام مې در باندې خبر کړل، ګوره زه چرې په دې خپل ملک خداداد پاکستان کې فساد نه غواړم. زمانو نه زه خود قوي مولا پاتې شویم. زه هغه طاقت کی مولا یم چې پاڅم زرګونه خلک پاڅوم. زه چې ودرېږم لکونه ودروم. زه چې کم سړي له مخ واړوم صفاستی نه یې ورکوم. خو هر ځای کې ما فساد نه دی جوړ کړی. خیبر کې که فساد شوی دی زما د تلو نه پس شوی دی. زما په موجودګۍ کې به یو مړی ونه ښایي. زه ولې فساد نه خوښوم؟ ما باندې دا ملک ګران دی. زه په دې خپل ملک کې دنګه فساد نه غواړم. خو که چرې دغسې خبرې کوي او دا عادت دې وي چې د صحابهو دشمن، د انبیاو دشمن، د عایشې دشمن هغه روایات ته مني چې په هغې کې د صحابهو بیخکني کیږي، د بنو امیه خاندان بې عزتي کیږي، د صحابه کرامو ښځې پکې خرابیږي، د صحابه کرامو ښځو پسې خبرې شوي دي. ته هغه روایات او د قرآن په مقابله کې کمزوري روایتونه پیش کوي. که دې قوم ته پته ولګېده چې دا یو مولا ورته قرآن وایي او دا بل ورته وایي چې حدیث کې راغلی دي، که ته دې قوم په کاڼو ونه ویشتې زه دې سړي زوی یم. خلک په دې غولوي چې دا حدیث د پیغمبر علیه السلام حدیث دی. ستا پلار اورېدلی دي چې دا حدیث دی د پیغمبر، او پیغمبر وایي چې دا ژوندی دی او دلته ګرځي. دا تا پلار اورېدلی دي؟ ستا نیکه دا خبره اورېدلې ده؟ ستا ور نیکه دا خبره اورېدلې ده؟ نه نه، دا یو سړی وایي چې ما پلاني نه اورېدلي دي، هغه وایي ما پلاني نه اورېدلي دي، بل وایي ما پلاني نه اورېدلي دي، بل وایي چې ما پلاني نه اورېدلي، بل وایي چې ما رسول الله نه اورېدلي. اته واسطې پکې دي او هرې واسطې کې بعضې واسطو باندې کلام دی. او د محدثینو د قاعدې مطابق دا روایت کمزوری دی او ټول محدثین وایي چې کم روایت کمزوری وي پیغمبر ته به یې نه منسوبوي. رسول الله فرمایي من کذب علی متعمدا فلیتبوع مقعده من النار. کم سړی چې په ما دروغ وتړي جهنم ته دې ملا وتړي. ته به د قرآن په مقابله کې روایتونه پیش کوي. الانبیاء احیاء فی قبورهم یرزقون. قسم په خدای چنغړک نه بچا نه وي نیولی. خیال وساته دا په زول خبرې مه کوئ. کني که خوله مې وسپړدله او دا قوم مې در پسې خبر که که جوماتونو کې تاسو نه څرمنې ونه ایستې زه د سړي زوی یم. ته ګرځې پلاني پشیمنج نه کېږي او پلاني صحابهو تاریخ بیانوه، قرآن بیانوه، حدیث بیانوه. تاله دا خبرې راغلي دي چې پلانی ژوندی دی او پلانی دا کوي. او که څوک وایي چې مړي مدد نشي کوي هغه پشیمنج نه کېږي. عوامو ځان نه سړي جوړ کړئ. دا نه چې کم مولا د ته په سټیج باندې کیني ته ورپسې بین بین کوي. بجلیګر مولي صاحب دی الله وبخي چې هر سړي شین ډکی نیولی دی ته ورپسې. چا چې د نبوت دعوه کړې ده عوامي مریدان، چا چې د خدای دعوه کړې ده عوامي مریدان. هره بلاد یو سړی به مونځ نه پېژني، علم به یې نه وي، قرأت به یې نه وي او تا به ترې نه پیر جوړ کړي. خدای ته وګورئ دا موږ چې غوسه کېږو، دا موږ چې سریږو دا ستاسو دپاره کېږو. کنی منګه د خدای په فضل دی څوک منګ ته اوچت نشي کتی. ملا به څه شي او پیر به څه شي. منګه عقیده جوړه کړې ده په قرآن. څوک هم انشاءالله نشي ګمراه کوی چې رب مو ګمراه نه کړي. خو جګړې ستاسو دپاره کوو. خدای ته وګورئ ویښ شئ. دا قوم ته خبره ورسوئ. دلته مو کپري نیولي وي زما تقریر واورئ چې لاړ شي هلته هم ناست چې بل ځای کې څوک خبره وکړي ورته چې خبردار چې د صحابي خلاف دې خبره وکړه چې داسې ودې شلو.